الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يزلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوه الداع اذا دعاني فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ زمانه حيت محترم په دین مینه مسلمانانو ورونه او خیند والسلام علیکم ورحمت الله وبرکات د مسنون تحیهه سباد ذالسمع الله یو زلبیا استادو درانه حضور ته حضریه ما والم ده 2000 د زیارت په حوالہ باندې مختصره وینه وړاندې کمه د جنازې نه بعد د جنازي احکام بیان سلو د کفن او دفن احکام بیان سو واسنن ورزدا مساله چې اياد د زیارت کوولو هغه شرعي طریقه څه شيده چې یو سړی د یو قبر زیارت کوي اغلر ورزي او وای درې در ورزي نو باید سړی په کومه طریقه باندې ورسي او کومه طریقه چې د هغه جایز ده او کومه طریقه دا نه جایز ده او کومه طریقه شرعي ده او کومه طریقه زیارت کول هغه غیر شرعي دي دا یو ډېره مهمه موضوع ده باید چې هر مسلمان په دې موضوع باندې چې دی هغه ځان پوي کې او ځان خبر کې دا قبر الزيارات کول او قبر لرورتل هېدري در لرورتل قبرستان لرورتل دا سنت طریقه ده د آد نبي صلی الله علیه وسلم عمل ده دی خو به دې شرط باندې چاغد نبیلی صلوات و سلام په طریقه باندې وسی او کسړی قبر در ورزی زیارت لر ورزی او هغه د نبی صلی الله علیه و سلم په طریقه باندې نه کوي د ځانه طریقه کوي او د ځانه تجاوز وکړي نو دابیا ثواب ندي او دابیا د دا نبیلی سلام طریقه نه ده د مسلم شریف روایت دی حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه روایت کی و یموج د الله عليه وسلم سلم سره ولاړو د نبی سلام د مور قبر دره نو نبی لی سلام چې د مور قبر دره ورلی نو فبكى و جړلا و من حوله او شاوخه چې کوم ملګری ورسره و هغه نو نبیلی سلام وو فرمايل چې استذن تو ربي في ان استغفر لها ما دللا جل جلاله صداي اجازه تو غشتي چې زه د خپل مور د لپاره بخښنه طلب کما نو فلم يؤذن لي ماته د هغي اجازه ميلاو نو سلو او بيما د الله جل جلاله صداجه خبري اجازه تو غشتي في ان ازور قبرها چې زه د دې د قبر زيارت وکما راسم قبر تا نو نبی صلی الله علیه و آله جل جلاله ماته د هغه اجازه تراکی نبیلی صلی الله و سلام و فرمایل چې تاسو د قبرونو زیارت کوی ولی زکچدا اخرت فئنها تذکر الموت زکدا مرگ چې سړی ته یاد ی یان نبیلی صلی الله و سلام د قبر د زیارت کولو قبر لر ورتللو هغه مقصد چې دی هغه په دې حدیث کې ذکر کی چدہ قبر مقصد چې دی هغه د دې چې انسان ته مرګ ورپیاچ او دا واقع خبره ده سره چې قبرستان درو دا داړ سي هیدرې له داړ سي نو په دې کې هر قسم انسانان ست مالکانم بکشې خانانم بکشې د مسکینانم بکشې ډاکټرانم بکشې ټول انسانان باید هر قسم انسان ست چې دا ټول ملسوله او موږ هم ټول چې دی هغه مرو او دا غځې ته چې ټول راځو نوفا انه تذکر الموت زکدا انسان تا مارګور فیادی نو نبیلی صلوات و سلام د قبرونو د زیارت کولو هغه دغه مقصد چې یا ذکر کی بل حدیث کراذی د ابن ماجه روایت دی نبیلی سلام و ما مخک تاسو د قبرونو د زیارت کولو نه من کوله است د اسلام په ابتدا کې تاسو عقیده پرا بخې نه ولې عقیدې م برابر نه ولې نو په ابتدا کې نبیلی صلی الله و سلام د قبرونو نه انسانان منکول او وس در توام چې فزوروها وس اجازه تر کوم چې د قبرونو زیارت کوي ولی فانه تزهد فی الدنيا وتذكر الاخره زکدا د دنیا نه من ختمیه د دنیا سه بیرغبت رولي او د دنیا سه من ختمیه او دا, دا زیارت قبر چې انسان ووینی وجيبانه او تذکر الاخره او دا انسان ته اخرت ورپیا دی نو دا واقع خبره ده زما عزت مند مسلمانانو ورونو چې دا قبرونو فلیدولو باندې او دا قبرونو په زیارت کولو باندې انسان د دنیا نه من ختمیږي ولشکره خبره ده په قبرونو دی یو سړی دا سو جوګی چې جزا فلا نه دی اغه مردي اغه کرول فتیو لک فتیو ولو ار په پتیه په هغه درکه قبرستان کې شخص دی نو دته د دنیا څخه ګټه وکړه اډونی هیر سعودونی منډي هغه دنیا دته څخه ګټه وکړه او چې شه د ځانه سره یوړل یو سپین کپن چې دی هغه د ځانه سره یوړی نور نه د دنیا چې شه د ځانه سره یوړل نو یقینا د دنیا مينه خ... کات... حقیقتي او د دنیا مينه ختمي د دنیا محبت د زړه څخه ختمي وتذكر الاخره او اخرت صلیت یادې تیار اخر دا زید راتللی قبر لراتللی او د سوال جواب او جواب دی او اوس موسى بکیز او بیا به د زینب اخرت ته زو د اخرت میدان ته چلا و غالي نو دا په دې حدیث کې بیا د زیارت د قبر مقصد چې د نبی لسلام دوی خبره ذکر کله مخک حدیث کې مرغ یادوي او پدی حدیث کې کی ذکر کې چې دنیا زمينه ختمي او تذکر الاخره او اخرت چې دیادیه نو دا نبی صلی الله علیه وسلم چې ګوره دا د قبر هغه مقصد هغه دا ذکر کې او د دې مقصد د لپاره به نبی لي صلوات و سلام چې دا دی هغه جنته البقيه ته به هغه تل او لا به هغوی ته به دعا کوله او درکم د اخرت به ور په یاداوي د دې د لپاره او ما کې وسړی د دین علاوه نور کارونه کوي نو هغه د اسلام کې د اسلامي حدود نه تجاوز غته وای یو سړی چې او هغه د قبرونو سمادت غاړي مثال په تور باندې د مړي سمادت غاړي وای زده دې د فارزمہ چې ماجور کې ما د شفاره کې او زما مدد وکي او یو سړی چې دا غا خورې چدي یا غا خورې او یو سړی ورزي دا د ډبوري په ځان پورې مسکې او یو سړی ورځي دا غې باندې چدي توافق نه کوي او یو سړی ورځي عادت می خو نه چدي اټکوي یانه داسه ژیان چې وکراسي دا خود الله نبی چدي اغه نه دی ویلي د الله د نبی په حدیثو کې چدي هغه دا شی نهسته بخاری شریف کې روایت دی وای حضرت عمر رضی الله تعالی نحوه چدي وای حجری اسود ته ودرې دی حجری اسود اغه دبره ده چ د الله د دا بیت په څنک پر اتا ده او د جنته راغلی ده او نبی صلی الله علیه وسلم چي د الله د دا بیت په څنک بخپله ايشه ده نبی لي سلام په خپل مبارک لاسونو ايشه ده نو څونی قدر مون ډبره ده او څونی معززه عزت مون ډبره ده خو هغه ډبره ته حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دریږي و اني لا اعلم انك حجر لا تنفا ولا تزر زب دژبه په یوجهم چې ته ډا بارې نه چاته تاو پایداره سو لای سي نه چاته نقصان رسولای سي ستاس ریخ خیر او شر نستا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دا خبره کوي لیکن نبي صلى الله عليه وسلم مچکړې نو د دې وجه نه زدمچوما صرف ست مسجدل چې دا سنت طریقه دا نبی الاسلام مچکړې نو ز دې هم چوما نور په تاکي خیر او شر نستا پدې نه پدې اقېدی نه نه موچو چې تا پتا کې ناف د یا نوکساندی نو زما یې زموندو چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خلیفې ثانی دویم خلیفې اسلام او خلیفې راشد او هغه دغه د حجری اسود مبارک دغه کې د ساتي او مسجد خو چې د ار قبر چې هر کانه هر دبر چې د مشپای کې خیر شر او دا دا خیر شر ګنو او چې دا پا د خیر او شر د اوتزان پرې موجو نو دا اسلام سرادر زید او خلافا قیده دا او درکمه او الله جل جلاله فرمایي دا کما چما ولوستي اذا سالک عبادي عني فاني قريب چکل الله جل جلاله فرمایي نبی اسلام ته چې اسما بندگان ستاس اسما مبارک پشتنه وکي حدیث کراجي چوي صحابه کرامو د نبیلی سلام صدابشتنه وک اقریبن ربونا ایازموجربنه جدری فنونادیچه موژ و سره جرګاو وک ام بعیدن یلری دی فنونادیچه موژ تر ناره وک د صحابه کرامو د نبیلی سلام صدابشتنه وک چ الله جل جلاله ونشدیچه موژ د په قرار اواز ورتو وک یلری دی زمورسه چه موجه په زور اواز ورتو وک تبسیری بنه قصير ک نکیل دی نویدا یتنزل سو الله جل جلاله فرمایل و اذا سالك عبادي عني فاني قريب چې زما بندگان زما په بارکه ستاسو پښتنه وکي نو تا ورطوه فاني قريب چې الله جل جلاله فرمایي چې زه نشډېم زه خپل بندگان او ته په اعتبار د علم سره او په اعتبار د قدرت سره زما علم زما قدرت چې هغه دی ته نشډې دي او يجب دعوه الداعي اذا دعاني ز قبل و ما اغه دعا د دعا کوونکی اواز د اواز کوونکی ز قبل و ما ازاد عانی کله چې ما را و بولی چې هر وخت چې دي زما بنده چې ما ته اواز وکي او ما ته دعا زما څخه واست وکي او زما څخه دعا و غاړي نو زما بندگان ته و چې الله جل جلاله پرمایت ز دغه اواز قبول و ما نو فل استجیبولی د زما خبرو و منی اوزمار کم دی وماني واليمنو بيو پرما دي ایمان راوړي لعلهم يرشدون دي د پارشدې پر هدايت باندې سي نوزمای زتموند الله جل جلاله فرمای الله جل جلاله چې زما بندگان ته وو اے بندگان زن او زنه شډيما ز تاسو ته در نشډيما او ز تاسو اواس او رما او ز تاسو اواس قبلواما ز تاسو خاص تاسو دعا هغه قبلواما نو یو صلیچه دی الله <سؤال> رب العالمین چې دی هغه پریږدي او دای یو قبر باندې راټويږي او د دې لپاره زیارت د لپاره دی چې یاره زانه ته جوړ سم مریض یمنا جوړایما ګزان وحلې يم پالج وحلې يم او زت زما او قبر لر زما نبی صلی الله علیه وسلم په زندګینه ریتللی نکم صحابیت تللی دی حدیث کراځي وايي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې دی هغه وایه داغه به زمانه کې قحط راالي باران نه کېدی نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چدي اغه استس قابیل عباس نو حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ د زانه سره روان کې د نبی صلی الله علیه و سلم کا اغه د زانه سره روان کې نو بیا وای اللهم انا كنا اذا اجدبنا اے الله موشه بکاله مخکه پر موش باندې قحط سالي را له د نبي سلام په ژوند کې نو نتوصلو اليك بنبينا فتسقينا نو موشبد الله د الله نبي ته توسل کې معنا هغه په دعا وکړ توسل څه معنا هغه په ستاسو دعا وکړ موشبد الله نبي ته وویل چې د الله نبي قحط سالي دا نبي صلی الله علیه وسلم لا سپور ته کی دعا به وکلیاب المنزوکی یا به لا سپور ته کی دعا به وکله یا الله تاب مو جواب کو باران بو با وس نبیلی سلام به استسقا وکنده را دی به دعا به وکل یا په منبر ولاړو دعا به وکله نو ا الله وسو نبیلی صلوات و سلام چې اغه نستا او ان ان اتوصلو الیک بعم نبینا وس مشتا ته د نبیلی سلام اکا چې دی هغه هغه وسله پیش کوو ما نادا نبی صلی الله علیه و سلم آکا حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ سمج زموج د پارا دعا کړي دا د نبی لسلام مش سپرنځري آکا حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ چدي وستاسه دعا کړي او د اسلام د د باران دعا چدي هغه غواړي نوای فسقنا یا لام ذوبک نو فیسقون و یوببسو وز ګرا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت اباس رضی اللہ تعالی عنہ دعا وکلس به پورته کی دعا به وکله الله جل جلاله مباران وکي نو اوس ګوره دا صحابه دي حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دي دای دا نوای ملګرو ته چرازی نو نبی اسلام خو نه مل راضی قبر لره به ورسو او نو سې کیسه ده وقبر ته به ودریجو او د الله نبی صب مدد وغواړو او د الله نبی صب دعا ورته وکاواس به ورته وکړو چا د الله نبی پر موږ باندې اقتصادي راغلی دا تز موږ د پاره د باران خواست وکړه نه داسې صحابه کرامو نکول اغوې د الله د نبی قبر لر هیڅ کله نه دراغلی په هیڅ حاجت د پاره نه دراغلی د هیڅ ضرورت د پاره نه دراغلی اره کې په صحابه کرامو باندې سخت مشکلات راغلی دي په جنگونو کې راغلی دي شهادتونو راغلی دي د لوی پریشانو سره مخ شوي دي په هیڅ پریشانی او په هیڅ ضرورت او په هیڅ حاجت کې چې دی اغه د نبی صلی الله علیه وسلم قبر لنه دراغلی نو در نبی صلی الله علیه وسلم د قبر با بهترین قبر مبارک قبر چې دی اغه د چا قبر کې دیس د چا زیارت کې دیس د نبی علیه السلام د قبر نه د هیڅ عاد نه سکه دی لای نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ جدي دا نه کې چې صحابه روان کې چې درزيد نبی لي صلوات و سلام قبر درو لاړو دا غصب حجت و غواړو هغه زمزږ د لپاره دعا وکي او هغه بار باران به ووسي يا حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ روان کې درځه مخ زمزږ د لپاره نبی لي سلام دعا کول ته د نبی لي سلام عکایه مشرس په نظر کې او راځه تزمزږ د لپاره چې دا دعا وکه نو هغه دعا وکړ باران به ووسو نو داده صحابه کرامو دا یو دا دا ترتیب دادی هرود دا قبرونه حاجتون نه وشته قبر والا چدي غستاده دعا محتاج دي او نبي لي سلام چې به د قبر زيارت کوي هغه به د دې لپاره کاوي چې اخرت اور په یاد کې مرګ اور په یاد سي او د دنیا سمنه ختم سي ا قرآن شريم کې الله سوره صبح کې فرمایي ويشتم دوه ويشتم آیات کې ويقولیدو الذين زعمت من دون الله تدی تو وایا جراواب ولي هغه چتاسو قرباني خیال دي د الله سماسه وچدا د د معبودان دي الی هدي کارسازان دي, دي. راوې ولي چا اديرا قل ادو الذين زعمت من دون الله لا يملكون مسقله ذره في السماوات ولا في الارض دا تي چورته आवाज کوي دا بوتاندی دا مولي د دانېکان بندګان دي لا يم لكونه مسقاده ذره فی السماوات ولا فی الارض بسمانونو زمکه د یو زری مالکان نه د یو زری او ما لهوم فيه ما من شرک او نه بده زمکو اسمانونو کې د یو شراکتم نه لري یو سړی مالک دی یوه يو سړی مالک نه ور سره شریک هیڅ شراکتم نه لري او ما لهو بنه من ظهیر او نه, نه کی کی او نه هیڅ را کوم د الله جل جلاله اوس را کوم کومکیم نستا د امدادیم نستا دا موږ دې چې الله جل جلاله د زنده لپاره کومکین ولید نه مالک دې د زموږ آسمانونو کې د یو ځای مالکانم نه دي او نه د الله شریکان هم نه دي او نه د الله جل جلاله اوس را امداد کوونکه هم نه دي ولا تنفع الشفاعه الا لمن اذن له څلرم یو سپارش والای سپارش وکړه مالک نه دي او کشریک نه دی او کومعاون هم نه دی نو څلرم دادی یو چا د سفارښت وکي ولا تنفع والشفاعه الله او سفارښت هم نس وکوي درسوبری چې زما اجازهتني ورته سوي څوک شفاعت هم نس وکوي سفار دا څلور خبره نه فیکې پدایات کی قوله ورته وایا قوله دعوا الذين زعمت من دون الله تجيه مشرکان تو وایا چې راوې بولی دا کوم چستا سور باندې خیالد الله سما سوا چدا علی هادی معبودان دي متصرفین دي وقداران دي نزولی دي د الله ورته راوي بولی اواز زورتو وكی رحمت دکی مالهم فیهما او الله جل جلاله جل جل ورته بولی نو دا حص مالکان نه دی لا یملکون مسقال ذره یز مایزت مندو دا هغه د قبر چدی زیارت لری چې وسړی ورزی نو هغه شرعی طریقہ او چې د نبیلی سلام په حدیثو کې ذکر دا او دغه غیر شرعي طریقہ دا ده چې د ازموج د پښتون په ماغو ول کې تیری څوکي خاوري خوري څوکي دبري خود پر ځان داکي څوک توفون او ربانيکي څوک جنګوي اورباني ځړې داموش د قبر سره جوړ کلو د دې سخموش اله جوړ کړي د دې سخموش خدای جوړ کړي معبود جوړ کړي او الله جل جلالو دې موږ ټول مسلمانانو ته د زیارت شرعي طریقہ راوښي او الله جل جلالو دې زمو ټول مسلمانانو ته صحیح عقیده أوصي إيمان نسبك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تاليمي او ديني ویډیوګز لپارئ زمونږ په کانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوې ویډیوګز نه د اپډیټ لپارئ او بیل اایکن کلیک کړئ